السلام عليكم. أتعدم برد. دي تو خاي برابر ہے بس خاوے مورا سنگ ہے تم پسی دا خدا ہاں افطار دے مبارک شاہ تام مبارک شاہ افطارم برابر بلور کرو نو ورزا کنا السلام علیکم وعلیکم السلام ایکدم برکت مبارک شه یو زله خو درکړې انا ما ورکاو زه بلاټ شم چرې او بیا د نورو کورونا پاتې دي دلته کې نه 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 بس مهرباني ته ځې اه به تا تم غاڑے پیسے اللہ دے بے خو بس ماں خود بے خو بس ہاں نہ بدر کولا ماں خود بے خو بس دل تنورا کرونا پاتے دے پر سین است خیر السلام علیکم یوٹیوب چینل نہیں سبسکرائب کرے نو مہربانی ہو کے دے سر سبسکرائب کرے اور سر خوا کے دا بیل لیکن